سلام درنو دن کو تاسو له شمشاد څخه تاو د باسونه ګوري د امریکای سپینه مړی وای چې موږ د افغان سولې پروسه له نږدې په ډیر احتیاط سره تعقیبوو او د اوس لپاره په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د وتو لپاره زمینه نه ده برابره. جو بایدن نه غواړي چې طالبان یو ځل بیا واک ته راسي په افغانستان کې، خو طالبان وایي چې په افغانستان کې د جګړې د دوام لامل بهرني ځواکونه دي. که چیرې دوی له افغانستان څخه ونه وځي، د سولې روانه پروسه به له مشکل سره مخامخ سي او جګړه به دوام پیدا کړي. بلخوا د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف یو ځل بیا ویلي چې موږ د افغانستان پر وضعیت نړیواله ناسته رابولو. د نن شپې بحث مو سوله، جګړه او د سولې روانه پروسه ده چې په پروګرام کې راسره درې تنه سیاسي او امنیتي کارپوهان په استودیو کې هر یو راسره ښاغلی عزیز تنکزی، ښاغلی عبدالباري عارض او د سکایپ له لارې له سویډن څخه ډاکټر حکمت الله. حکمت، تاسو ته ښه راغلاست وایم، په خیر راغلاست پروګرام ته. حکمت صاحب، پیل تاسو نه کوو، د سولې درېیم پړاو خبرې په دوحه کې بیا پیل سوې، نتیجه به یې څه وي دا ځلې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام منو درنو علیزای صاحب تاسو ته، تاسو ډیرو درنو میلمنو، عارف صاحب ته، ستانکزی صاحب ته، ستاسو تخنیکي همکارانو او د شمشاد لیدونکو ته. دا ښه خبره ده چې موږ یو ځل بیا د میز تر شا ناست یو، سره د دې چې کېدای شي د ویلو دپاره په جدي توګه دغه دوه لوري څه ونه لري، لا به هم منتظر وي چې نړیوال قدرتونه خصوصا امریکا د خپل سیاست په نوي پړاو کې دوی ته څه وایي. ولې دا ښه خبره ده چې د قطر پروسه د مطلق سکوت څخه نسبي تحرک ته لوېدلې ده، او دا د افغانانو دپاره هغه امید دی چې په ډېر نږدې راتلونکي کېدای شي چې دغه خبرې رونق پیدا کړي. یوه خبره چې غواړم د یو بحث په توګه باندې ورته اشاره وکوم علیزی صاحب، هغه دا ده چې که موږ غواړو چې صلح موخه وګرځوو، صلح ته رسېدل اړتیا وګڼو، بیا نو موږ مجبور یو چې د صلح دپاره جوړجاړی د یوه قدم په توګه باندې او د جوړجاړي د لاسته راوړلو په نتیجه کې د حاکمیت مشارکت او په حاکمیت کې د ټولو لورو د ګډون فورمول ومنو. د دغسې یو اصل دپاره د امریکایانو وتل په عاجله توګه باندې یا پته کېدل دا اصلي موضوع نه ده. دې موضوع ته راځم حکمت صاحب، دلته اوس دوه پړاوه خبرې تیز ولې چې بیا هم یو ځنډ رامنځته سو. طالبان د حکومت له ادرسه ویل کېدل چې دوی نازریږي، اوس دا د درېیم پړاو پیل سو بیرته، او دا یو کال کېږي دا خبرې روانې دي. درېیم پړاو به نتیجې ته ورسېږي، څه نتیجه ولري؟ دا د تعصب ځای دی چې زموږ خبرې په دومره ځنډ باندې او په کمو لاسته راوړنو باندې مخې ته ځي. ولې دا د خوښۍ ځای دی چې دغه پروسه، یعنې د قطر پروسه، بین الافغاني مذاکرات قطع نه دي. زه باور لرم چې کم نړیوال تغیرات چې راغلي دي په امریکا کې، کم تغییر چې راغلی دي پر امریکایانو باندې، کم فشار چې موجود دی د افغان مدني ټولنې د فشار په نتیجه کې، به نړیواله ټولنه، سیمه او موږ دې ته مجبور سو چې د دغې غمیزې د ختم دپاره یو څه وکوو. دوې بېلګې یې درته ویلی سم. جو بایدن پرون واضح وویل چې موږ د طالبانو د یکتازۍ د حاکمیت تکرار نه غواړو. د پاکستان د پوځ ویاند وویل چې موږ د طالبانو حاکمیت پوهېږو چې په افغانستان کې ممکن نه دی. بنا ان طالبانو هم دا منلې ده چې دوی د ټولنې د یو سیاسي برخې په توګه باندې په دې وطن کې ځای لري. ولې د اقتدار د پوره لاسته کولو دپاره دغه اراده نه په ولس کې شته، د دوی دپاره نه، دوی خپله مني. هیله دا ده چې د دغې روحیې په نظر کې نیولو سره موږ پرمختګونه ولرو، او دغه پرمختګونه د می د یوویشتم تاریخ د امریکایانو پر وتلو او نه وتلو باندې نه، بلکې د امریکایانو د مدت پر تمدید باندې تاثیر ولري. تمدید صورت نیولی دی. دغه نن د امریکا د سنا د کمیټې مشر جاکرید واضح وویل چې موږ مدت تمدید کړی دی، موږ تمدید ته ځو. د جرمني د دفاع وزارت برای اعلامیه ورکړه چې لس میاشتې زموږ قوتونه هلته دي. نو که جرمني لس میاشتې پاتې کېږي، ناټو لس میاشتې کېږي، امریکایان حتما ضرورت لري چې دولس میاشتې پاتې شي. بنان دغه باید د خبرو د قطع کېدو یا د بیا د جګړې د شروع باعث نه شي، بلکې د جوړجاړي لپاره. حکمت صاحب، د طالبانو دپاره دا یوه جدي موضوع ده چې بیا تازه د سیاسي دفتر د طالبانو ویاند ډاکټر نعیم ویلي چې که چیرې بهرنیان ونه وځي نو جګړه به دوام لري. له دې وړاندې د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد هم ویلي وو چې اتلس کاله مو جګړه کړې، چې هر څومره وي تر څو چې دوی نه یې وتلي موږ جګړه کوو. طالبان د دې په بدل کې چې امریکایان دي
څو ورځې وروسته ووزي، په بل میکانیزم دی ووزي، ډیر څه ترلاسه کولای شي د سیاست په ډګر کې. د جګړې په ډګر کې دوی امریکایان ډیر نشي خوښولی. نن امریکایان په پلې جګړه کې نه دي د طالبانو سره بوخت. امریکایان په داسې ګارنیزونونو کې ناست دي چې ډیر قوي دفاعي سیستم لري. د هغوی ته تلفات ورسول یا هغوی خوښول دا ډیره ستونزمنه ده. کیدای شي چې د یو کال په جریان کې لس نفره د طالبانو تلفات وي، مګر لس زره به د افغانانو تلفات وي. بناً د طالبانو د پاره اوس په سیاست کې ګټه د امریکایانو سره د خبرو په جریان کې د طالبانو په توافق باندې د امریکایانو یا د ناټو د وتلو د تمدید خبره ډیره ګټوره ده نسبت ودې ته چې وایي چې پر یوویشتم د مای باندې باید ستاسو وروستۍ الوتکه د دې خاورې څخه ووځي. زه باور لرم طالبان به سیاست وکوي او په دغې سیاست ډېرې غوښتنې مطرح کړي. په دغه یو کال کې اختلافي موضوعات تاسو ته معلوم و، څو اختلافي موضوعات د حکومت و د طالبانو ترمنځ دا حل نسه؟ دغه درېیم پړاو چې شروع شوی دغه اختلافي موارد به حل سي؟ په درېیم پړاو کې به پر تخنیکی خبرو باندې بحث وي، نه پر تیوریکي و او سیاسي و مذهبي و ایدیولوژیکو خبرو باندې یا پر ترمینالوژي باندې. ځکه نو چې کوم وخت تاسې تخنیکي بحث ته داخلیږئ، بیا نو د ریاضي په سیستم باندې دوه جمع دوه څلور دي، ضرورت و توضیح ته نشته. فقط هم دغه درې موضوع چې ما اشاره ورته وکول چې صلح ته رسېدل اړتیا دي دواړه لوري دا اړینه بولي. جوړ جاړی د دواړو لورو په سیاست کې ځای لري. د حاکمیت مشارکت تغیر او د یو نوي حاکمیت رامنځته کېدل پر دغې باندې به بحث وي. هیله ده چې دغه پرمختګ چټک وي او په کم وخت کې وي چې زموږ څخه په پسرلي کې بیا نورې قربانۍ ونه غواړي. بېرته راګرځو تاسو ته حکمت صاحب. ستانکزی صاحب، تاسو د سولې دغه درېیم پړاو چې دوحه کې پیل شوی څنګه ارزوئ چې څومره به نتیجې ته ورسېږو دا ځل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ او تاسې خو په دې خبر یو چې او وینو د رسنیو د لارې نه هم چې هغه ژمنې چې طالبانو کړې وې په هغه خپله لوزنامه کې د امریکایانو سره، هغه یې عملي نه کړې او د هغه د عدم عملي توب په مورد کې هغه ژمنې چې بیا امریکایانو کړې وې چې موږ به په دغه تاریخ یا دغه نیټې باندې وځو، هغوی او د ناټو د وزیرانو چې هغه جرګه هم وشول هلته جلسه به تر یو نامعلومه وخته پورې دوی هغه د خپلو اساکرو ویستل ته توقف ورکړي. یعنی معلوم نه ده چې څومره وخت کې به دوی وزي، اما شرط د هغوی دا ده چې طالبان به خشونت له کموي، طالبان به میز مذاکره ته حاضر کیږي او طالبان به خبرې د افغانستان د هیئت سره کوي. یعنی هغه پشتیبانی چې مخکې د امریکایانو د خوانه طالبانو ته ورکړ سوی و د ترامپ وخت کې، او هغه صلاحیتونه چې زلمی خلیلزاد ترلاسه کړي وو او د هغه نه هم استفاده وکړه، هغه اوس غیر عملی دلی دی. پس دی موضوع تر ازم ستانکزی صاحب، فقط دغه درېیم پړاو ته څومره خوشبینی لرې تاسو؟ دا خود فشار دی عمل طالبان میز مذاکره تر حاضر سوي دي، او که دوی وایي چې موږ د هغې سره جنگ هم کوو په آینده کې د امریکایانو سره، تاسې د چا په مټ لا تر اوسه جنگ کوو؟ تاسې د پاکستان په مټ جنگ کوو؟ تاسې خپل مټ باندې جنگ نه ده کړی. تاسې دا سړی چې وژنئ هم په خپله اراده یې نه وژنئ. دغه اوس هم چې مذاکراتو ته راغلي یئ په خپله اراده نه یئ راغلي. اما زه خوشبینه یم، بله دا تاسې طالبان د میز مذاکرې ته کیناستل، داسې مولا هیبت الله یو د امریکې خلکو ته یو پیام ولیږه، داسې په اصطلاح یو هغې رامنځته کړ، یو انحطاف یې رامنځته کړی ده د افغانستان د حکومت له آیت سره. دوی ګډې خبرې پیل کړې دي او د دې دغه فرموله به اوس له دې پس نه دوی جوړوي. تاسې وګورئ دا دموږ مبصرین وګورئ، د مبصرینو سیاسي چې په دې میزونو کې کښېني یا سکایپ کې وي، دوی له یوې میاشتې را په دې خوا، یوې هفتې را په دې خوا، دغه خبرو کې هم تغییر راغلی ده. په دې هغې کې چې دوی ملاحظې چې په دې مورد کې لري سره، یا هغه انګیرنې څه لري، یا په دې مورد کې چې خبرې کې اوس واضح وایي سره د امریکا نه وتل، یعنی معنا دا ده چې د افغانستان د دغې د جګړې د پای ته رسو دو دپاره به یو ښه لار د حل سي. تر هغه وخته چې دلته کې یو امنیت صلح نه راغلي، امنیت نه ایجاد سوی، او یا ضمانتونه نه موجود او مسؤولانه تګې وي.
زمینه نه ده برابر دی ته چې مونږ ووزو نړیوالو په وار وار مختلف ادرسونو دا خبره کړې ده افغان حکومت هم ویل چې مسؤولانه باید ووزي اما طالبان وایي چې یوازنی موضوع چې جګړه ختمول یې هغه د بهرنیانو وتل دی چې په خپل هغه ټاکل سوی وخت باید ووزي دا اسې د دوی دغه رواني جنگ ده یو فزیکي عملي جنگ ده چې دغه د اوس هم تقریبا خشونت کم سوی ده لډیر پخوا کلونو نه د طالبانو هغه سیو ډیر عملات سیو قوي هغه د افغانستان دی پاوز خوان دفکیگی او طالبان په اکثر اونو جایی که لمات سر مخامخ سی بیدی او ووز دوی یو روانی جنگ تا لاسا چه ولی دا طول روانی جنگ دا بریدون نه چه دا پاره دیشتا سوی جگره که مسایو خیلی دا بریدون نه چنگ گوری بریدون استا اما اگه تلفات سپو 2013 و 2013 که اگه کچه بانده تلفات اوز کم دی تا سی که و گوری او مجازی فضا او خبرونه او د خپل موږ او تاسو وینو د مقایسوي لږ کال نه تر دې اما یو څه نور هم څه بیا هم د افغانستان دولت به په آینده کې په دې خبرو اترو کې یعنی جدیانه برخورد کوي او د ته به ونډه ورکول کیږي او امریکایان به په دې لوزنامې څخه مخکې کړی ده له طالبانو سره نظر ته اوس دوه نظر دي باندې به یو نظر اندازي کوي بهرنیان وایي چې خصوصا امریکا زمینه نه ده مسایده طالب وایي چې باید ووزي کم یو سم وایي امریکایانو د 1992 کال کله چې روسان د افغانستان نه شا کړه او هغه آخرینه موره د حکومتونو د کودتایی دلته کې پاتې وه هغه یې سره له منځه یووړه دلته داسې د ملل متحد په پلان باندې کودتا وسوله او افغانستان یوې بلې خونړۍ جګړې ته یووړ چې تر اوسه پورې د هغه پایلې خاتمه نه لري اما اوس امریکایان له هغه نه په انتباه اخیستلو سره قطعا له افغانستان دوی بی مسؤلیت نه وزي تر هغه وخته چې خپل هغه مسؤلیتونه نه یې ادا کړي او دوم داسې دوی دلته د دوی ګټې دي مفاد دي هغه سنجي هر قدم سره نه زما ده فقط مشخص ځواب ده چې نړیوال وایي چې زمینه نه ده مسایده افغان حکومت ولی طالبان وایي چې باید ووزي کوم یو سم نړیوال لا تر اوسه زمینه نه ده مسایده طالبان په خپل هغه شرطونه سی ور سره کی او غل زنامې کې سیسی لیکلی او هغه نه دی عملی کړی تاسو وګورئ چې همیشه طالبان په تاوتریخوالی کې باندې لمن وهل ده همیشه په د افغان په ساکرو باندې عملیات کړی دي ملکی خلک دی بریتران دی نیولې دي د مذاکرات او د میز نه وتښتیدل ایران ته ولاړل روسیې ته ولاړل د روسیې اته نماینده دی ته واسه د افغانستان په کورنیو چارو کې عملی او بې شرمانه مداخله وکړي د کابلوف څه ده زمیر کابلوف د څه بلده دې موضوع ته راځم مثال درته وایم ته طالبانو دغه دوه جای تاکسی په ایران تلاړه و په روسیه تلاړه دا د امریکای د مزاج سره برابر نه وو او د افغانستان د خلکو د مزاج سره نه برابر استانګزای سی طالبان وای چې مونږ د سولې پروسه نه د زندولي حکومت زندولي چې هغه مونږ غت تفاهم چې کړی و د امریکای سره باید دغه په اول کې عملی سی وای مونږ څو میاشتې نه باید زندیدلې وای نو ځکه مونږ ګرام نه یو حکومت ګرام د چې د پروسه زندولي بل موضوع تاسو یاد کړل چې طالبان په دې ګرام دی ولی طالبان حکومت خصوصا امریکا ته وایي چې تاسو په هغه تعهدنامې باندې عمل نه دی کړی تاسو هغه مشخصات نه دی عملي کړي زه تاسو ته اوسه وایم دغه د افغانستان د حکومت آیت خو تر هغه پورې په قطر کې او سه طالبان بیا د مذاکره میز دپاره حاضر سي اما بدبختانه سه طالبان و میز د مذاکره پریښوده او فراری و که سره او دوی لاړل خپلو نوي بادارانو ته لکه ایران لکه روسیه روسیې نه قدرت غوښته دلته لکه سه د هغه پخوانیو رژیمونو په وخت کې یو تعداد مجاهدین لاړل قدرت د روسانو را غوښته اوس عین خبر ده فرق د دې نسته چې مولا ربانی هلته که هغه سره تللی و استاد ربانی او اوس ستانګزای یا باز ستانګزای هلته کې تللی ده او دوی د افغانستان د برخلیک په ټاکلو کې روسانو نه کومکوي چې دا اصلا د افغانیت نه لرې خبر ده ډېره مننه کوم درنو دونکو د ملرو له موږ سره پاتې سئ بیا هم خیر الله ساری صاحب سپینه ماڼۍ وایي چې جو بایدن نه غواړي چې په افغانستان کې یو ځل بیا طالبان واک ته راسي
تاسو په دې اړه څه وایست؟ یقینا اول خو به تاسو او درنو مېلمنو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کړم. یقینا چې یو څه حالاتو تفاوت کړی دی نسبت ترامپ وخت ته، او دغه تغییر نه تنها موږ د افغانستان په هکله باندې تر څېړنې لاندې نیولی سو، بلکې په مجموع کې امریکا نوی حکومت یا نوی ادارې د نړۍ په وړاندې نسبت پخوا ته نوی دریز غوره کړی دی، چې دا نوی دریز د جو بایدن تقریبا یو سیمه ییزه یا به ووایم چې جهاني تشنج ته هم لاره همواره کړې ده. که تاسو فکر کړئ جو بایدن په دا وروستۍ ویناوې کې چین او روسیې ته امریکا ګوتڅنډنې وکړلې، یا خپل هغه تېر تربګني ورته را په یاده کړل، په دغه شان باندې د شمالي کوریا سره هم په ښه ژبه خبرې ونه کړلې، او زموږ په سیمه کې د ایران سره د تشنج ګراف ورځ تر بلې ډیریږي. په دغه لړ کې موږ هم د دغه نړیوال سیاست څخه بې تاثیره نه سو پاتې کېدلی. پر افغانستان او د افغانستان پر سولې پر بهیر باندې هم تر ډېره بریده پورې اثر کړی دی. د مخه تاسو بحث وکړئ چې دا درېیم پړاو مذاکرات د دوهې به څه نتایج ولري، خو زه اصلا په دې عقیده یم چې افغانان که لس پړاو مذاکرې وکړي او که یو پړاو، دا ټول د نورو شرایطو تابع دي. افغانستان کې جګړه بهرنۍ ده، او تر ډېره بریده بهرني استخبارات دلته شکیل دي. که موږ داسې فکر کوو چې ولا طالب دې داسې وکړي چې شراکت یې ومني، حکومت هم ووایي چې ولا موږ باید د طالب سره داسې وکړو چې یو ګډه اداره رامنځته کړو، بل وکړو، بل دا یو افاقي نظریات زموږ دي. دلته یو نړیوال اجماع په کار ده. آیا دغه نړیوال اجماع نه ده تر اوسه موجوده؟ هیله کوم دا چې کابلوف اوس پاکستان ته سفر کوي، یا طالبان و مسکو ته سفر کوي، او یا نور نامرئي تماسونه، دا پخپله د دې حکم کوي چې نړیوال د افغانستان په حق باندې یو واحد نظر ته تر اوسه پورې نه دي رسیدلي. که ستاسو فکر د کابلوف وړاندیزم دغه دی چې دا مهم مملکتونه چې د افغانستان په موضوع کې شکیل دي، دا به ډېر ژر په درو څلور ورځو کې په مسکو کې دا خو دې باندې بحث کوو. ولې زلمی خلیلزاد هم څو څو واره دوی ناستې کړې، زمیر کابلوف سره یا سیمه ییزې ناستې سوې، دوی په وار وار دا خبره کړې چې سیمه او نړۍ اوس اجماع ته رسېدلې. دوی دغه اجماع چې پخوا د شک وتلي چې خلیلزاد سفرونه وکړل، و دا هیوادو ته چې د افغانستان په موضوع کې تر یو ځای پرې شکیل پاتې سوي دي، خو اوس معلومیږي چې اجماع لکه څنګه چې اجابوي هماغسې قوي نه ده. د افغانستان موضوع ته موږ داخلي رنګ ورکولی نه سو، نو ځکه په دوحه کې زموږ د دوو جانبو مذاکراتو ته د اصل په توګه نه سو کتلی. که همسایگان لوی قدرتونه د سیمې او امریکا توافق و نه لري چې په افغانستان راتلونکي باید څنګه وي، که موږ هر څونه سره کښینو، دا چې په وار وار نړیوال دا وایي چې اجماع موجوده ده او تاسو وایئ چې اجماع نشته، هغه عوامل چې دغه اجماع یې له منځه وړي ستاسو په نظر څه شي دي؟ کوم موارد دي چې اجماع یې له مشکل سره مخ کړي؟ اجماع لکه څنګه چې حجاب کوي تر اوسه تشکیل سوې نه ده، څه ورسېږي ودې ته چې د څه ډول مثلا څنګه حجاب څه باید څه وي؟ زه دا عرض کوم، ګوره دلته زموږ په داخل کې هم زموږ ستاسې هغه مشرتابه هم په وار وارو کله چې هیئات یې تعیناوه استولی دي، که وایي چې موږ دلته په داخل کې یو اجماع سره جوړه کړې ده، یا که ته اوس ګورې شورا یا عالي صلح ته سره ناست یا وایي موږ اجماع جوړه کړې ده، ولې دوی هیڅ وخت د یوه نظر درلودونکي نه وه. نړیوال او خلیلزاد نسي کولی چې تا ته په زغرده دا اعلان وکړي چې زما ماموریت ناکامه شو، ما ونه شوی کولی چې اجماع تشکیل کړم. دا د منطقې څخه لیرې خبره ده. مشکلاتو ټکي څه دي چې اجماع نه ده رامنځته شوی؟ موږ دلته یو اربیا په نړۍ کې یو
داسې موضوع چې تر ډیره بریده په وروستیو لسیزو کې خاموشه سوې او بیا راژوندۍ سوې ده چې هغه د شرق او د غرب سوال دی. دلته غربي شرقي لوی ځواکونه موجود دي، دوی شرق خپل د نفوذ ساحه بولي. که دلته واړه مملکتونه موجود دي، که لوی مملکتونه موجود دي، په دغو کې مداخله د غرب د دوی احساسات پاروي یا حد اقل د دوی سره باید په تفاهم باندې یو کار وکړل شي. چین اوس لوی قدرت د جهان دی، روسیا هیڅوک د نظر سره نشي غورځولی. د دغسې قدرتو یا هندوستان چې ورته وګورې د قدرت د دغو نادیده نیول د افغانستان د موضوع حل نور هم ځنډوي. کله چې امریکایي ځواکونه د ناټو په چوکاټ کې افغانستان ته راځي، دوی له دغه ټولو هیوادونو سره مشورې کوي، خصوصا د روسیې سره چې د پوټین په همکاري باندې دوی راځي. حتی پوټین وایي که چیرته تاسو کوم مشکل پیښیږي، موږ د افغانستان په شمال کې آماده یو چې تاسو سره مرسته وکړو. یعنی هغه پخوانۍ دښمني چې موجوده وه نن نه ولا، او دوی په ډاډ سره وایي چې زه مرسته کوم، څنګه نن بیا مشکل ایجادیږي؟ د افغانستان اشغال د تاریخ په اوږدو کې درې ځله رامنځته شوی دی، چې په دغه درو ځلو کې هیڅ ځل اشغالګر د نړۍ سره تفاهم نه دی کړی او نه د نړۍ څخه اجازه غوښتې ده. که انګلیس راغلی وو افغانستان ته، که روسان راغلی وو افغانستان ته، او که امریکایان. اما اسناد موجود چې امریکایان وایي موږ له دوی ټولو سره مشوره کړې، دوی په همکاري راغلي، خصوصا روسیې. هیڅ اسناد په دې حق شتون نه لري. لوی سند یې د خلیلزاد گفتار دی. هغه وویل چې موږ نه د چا په اجازه راغلي یو او نه ضرورت لرو چې په تک وخت کې یانو جګړې په نوم یا سیایې په پنجشیر کې کتاب دی کې واضح جنرال ګیری شورن لیکي چې موږ له دوی سره مشوره کړې، بیا پوټین د مرستې ژمنه هم وکړله، رالو. کومه مرسته تر په دغه اوس شل کاله کې چې امریکایان دلته سته، یقینا چې په ستونزو سره مواجه دي. ډېر مصارف یې هم وسول او تر یو حده پورې تلفات هم ورکړي دي، او بالاخره ناغېړۍ تر پخوا ډېرې سوې هم دي. کوم مرسته دوی د روسیې څخه غوښتې ده، او کوم مرسته روسیې دوی سره کړې ده؟ یو هغه سیاسي فضا کې هوایي چنې یا خبرې چې کول دي یو عملي دي، تر څو چې د نړیوالو قدرتونو یا هغه استخباراتي کړیو چې په افغانستان کې شکیل دي تفاهم او توافق منځته رانشي، زموږ داخلي مذاکرات خو موږ د نن څخه نتیجهګیري نه کوو. مخکې له دې چې بل میلمه ته ولاړ شو، عارض صاحب، دلته د سپین ماڼۍ نظر دا دی چې موږ هر څه په ډېر احتیاط تعقیبوو. دا د دوی د احتیاط تعقیبول د سولې پروسې په تړاو، سولې پروسې سره څومره مرسته کوي؟ ډېره مهمه خبره ده. په دې ورځو کې صرف چې دغه کلمه واورېدل سول چې بایډن او یا وزیر خارجه د امریکا د نوي وزیر خارجه وویل چې موږ یو بیا کتنه د افغانستان د سولې پر بهیر کوو. حتی یو وار نو کې په تفصیل وزیر خارجه وویل چې موږ یو دا کاغذونه ګورو چې څه پکې کې ستاسو که تعهدات چې تر کومه حده پورې دواړو طرفو خپل تعهدات پر ځای کړي دي که یا. دا د یو نوي ادارې حق دی چې په عمق د موضوع خاصتاً علال خصوص په عمق د استخباراتي عمق د موضوع ځان پوه کړي. دوی به د خپل وزارتي دفاع د کړیو سره نوې اداره چې راغلې ده مکمل تفاهم کوي. دوی به د سی آی اے د ارګانونو سره مکمل تفاهم کوي چې تاسو پخوا چې هلته ګروپ وار تللي واستو هېته دا ګرد ګروپونه راغلي دي. دوی چې وایي چې موږ په ډېر احتیاط سره دا پروسه تعقیبوو، څومره مرسته کوي د سولې سره؟ دوی باید دا اوس خو زموږ صلح تقریبا لکه تعلیق چې سول د افغانستان کې چې نوې اداره راغله، اوس به موږ صلح تقریبا نوې ارزیابي کوو، دوی بیا هم نوې ارزیابي کوي. په دغسې حال کې اوس هم زه داسې فکر نه کوم، عقاید مختلف په لنډۍ راته وویل چې بل میلمه ته هو وړاندوینې مشکلې دي. تر اوسه پورې د امریکا دریځ مشخص نه دی. دا که موږ د لیرې څخه وایو چې امریکا به داسې د طالبانو په وړاندې دا دریځ غوره کړي، یا به دا وخت یو څه ځنډنی کړي، یا به دا عسکر وروسته ووځي، دا هغه وړاندوینې دي چې اثبات دغه نه لري. حکمت صاحب، د القاعدې موضوع چې نړیوالو په وار وار دا خبره کړې، امریکایان هم چې طالبان له القاعدې سره تړاو لري،
اما طالبانو دا موضوع رد کړی ده، تاسو د کومې له نظر سره موافق یاست؟ د طالبانو تورونه پر امریکا باندې، د امریکا تورونه پر طالبانو باندې، د قطر د پروتوکول په اړوند باندې هر یو خپل ځان سره عقاید، رښتینوالي او تهمتونه لري. دا چې طالبانو د القاعده سره فکری اړیکه، تشکیلاتي اړیکه او مالی اړیکه پرې کړې ده، تر اوسه پورې د طالبانو تحریک دغه ثبوت نه دی وړاندې کړی. ولی په ورته وخت کې نړیوالې ټولنې، افغان حکومت داسې ثبوت چې په رښتیا سره په ټول افغانستان کې دی، د القاعده د جنګیالیو حضور او د طالبانو سره دغه درې ډوله اړیکې وي، دا هم د دې ثبوت. ولی تاسو دا مه هېروئ چې طالبان یوه مذهبي ډله ده، مذهبي فکر لري او القاعده هم په همدغې اساس باندې جوړه شوې ده. د دوی ترمنځ فکري اړیکې کیدای شي چې وي، خو دا په هېڅ ډول باندې د طالبانو په ګټه نه ده چې په دغسې لوی سیاست کې چې دوی اوس راګډ شوي دي، دوی د طالبانو د 300 نفرو د سراج په خبره باندې په افغانستان کې اړیکې وساتي او بیا دې یو ځل هغه اشتباه تکرار کړي چې پر یو بدمرغه خیرن. اما راپورونه داسې دي حکمت صاحب، راپورونه داسې دي چې د القاعدې د طالبانو اړیکې ډېر ژور دي، دوی حتی خیخي سره کړي په خپل منځ کې، د دې جلاوالی سخت دی. بلخوا طالبان بیا یوه اعلامیه خپروي خپلو صفوفو ته، ستاسو به بیروني اشخاص نه جذبوي یا جلب و جذب به بندې، که چیرې چا دا کار وکړو له هغه سره به ډېر سخت قانوني چلند کېږي. دغه خیرشۍ موقت دی، دغه خیرشۍ د ګټو دپاره دی. موږ دغسې خیرشۍ په خپل وخت کې د نورو سره هم کړې ولې، لکه طالبانو چې د عربو سره وکړلې، یا چې نن چارواکي د امریکا او د انګلیسانو سره لري. په حقیقت کې د طالبانو نه په ګټه ده، نه ډېره ضرورت و اړتیا ورته لري. ولې القاعده په فصیب شکل باندې په افغانستان کې زما په باور باندې چې شتون لري، او دغه شتون یې باید طالبان په علني توګه باندې رد کړي. کوم څه چې په تېره ورځ اعلامیه کې چې د طالبانو د مشرتابه د خوا څخه وویل شو چې بهرنیو جنګیالیو ته به نه ځای ورکوي، نه به په جګړه کې ګډون کوي او نه به د هغوی څخه مرسته غواړي، دا اول ګام ولو، مثبت ګام ولو. ولې دا ګام باید په عمل کې ثابت شي. دا په څه معنا حکمت صاحب، یعنې له دې وړاندې دوی اړیکې درلودې خو د دغې اعلامیې نه وروسته به دوی اړیکې نه لري؟ که څوک په دغه باندې مستند په دې باندې څه پیدا شول، دوی خپلو صفوفو ته وایي هغه سره به جدي چلند کېږي، یعنی له دې وړاندې دوی درلود؟ دا به چړل کېږي. دا دقیق خبره ده چې د 1990 څخه چې شوروي یرغل وکړلې، دلته بنسټپالو ډلو د القاعدې و عربو هغه نظره عرب چې دې سپېڅلې خاورې ته په لارو بر کې راغلله، هغه یا القاعده و یا وروسته په داعش تبدیل شو. دا اړیکې موجودې وې، دا اړیکې د تنظیمونو ورسره ولې، دا د طالب دا ورسره ولې، دا نن هم ورسره شته دي. ولې دغه اړیکې د یو چا په سلسله باندې تنظیمېږي؟ د امریکایانو ناغېړې په دې کې ده چې دوی په افغانستان کې ترهګر څاري، د هغه سره جګړه مخته بیایي، مګر د ترهګرو مرکزونه دوی ته په لاهورو، اسلام آباد او کراچي کې معلوم دي هغه ته څه نه وایي. بناً طالبانو د ثبوت په شکل باندې، د یو حقوقي سند په شکل باندې پرون دا ثابته کړل چې دوی نه ضرورت ورته لري او دا غیر رسمي دستور دی. اما دغه څه معنا ورکوي چې له دې وړاندې دوی درلودل، له دې وروسته به نه لري، که څنګه؟ په کتبي توګه باندې دوی دغسې سند مخکې نه و ورکړی چې نړیوالې ټولنې ته ووایي چې موږ دغې ته اړتیا نه لرو، دا دی قطع کوی، سره د دې چې دوی په رسمي توګه باندې کوم قرارداد هم د هغوی سره نه درلودی. مګر په عملي توګه باندې خو ستاسو په دغه وزیر اکبر خان کې 20 کورونه د القاعدې ولو بودو باش یې درلودلی، په جلال آباد کې و، په کندهار کې ولو، تر ډېره پورې. بنان دغه اوسنی حالت په دې معنا دی چې مخکې چې هر څه موجود و یا نه و، طالبان په نوي سیاسي فاز کې غواړي نړیوالې ټولنې خصوصا امریکایانو ته دا وښيي چې موږ د قطر په پروتوکول باندې مخته ځو. ولې په ورته وخت کې طالبان هم نیوکې لري علیزی صاحب، تاسو وګورئ امریکایانو په یو طرفه توګه باندې د قواوو د وتلو خبره ما بحث کړې ده، د طالبانو سره نه ده شریکه کړې، د طالبانو د تور لیست کې د دوی د زندانیانو خبره نه ده حل کړې، د طالبانو د زندانیانو د خلاصون خبره نه ده حل کړې. بنان دغه تهمتونه هغه وخت حل کېدلی شي، موږ بیا سم قضاوت پر کولای شو چې امریکایانو طالبان په ډېره ژره توګه باندې اما ډاکټر صاحب دلته بیا ستانکزی صاحب وایي چې طالبان ګرم دي، دوی سوله نه کوي، د میز تر شا د دې په ځای چې کښېني د حکومت له هیئت سره چالته ناست ده، خبرې وکړي، دوی ځي نورو هیوادونو ته، نو طالب سوله نه کوي. نو که چیرې طالب د جګړې یو لوری بولي، که طالب یو سیاسي تحریک بولي چې امریکایانو په قطر کې دفتر ورکړی دي، خرچې ورکوي، سپین بیرغ یې د امارات پر نصب کړی دي، یا خو طالب باید
زموږ غوښتنه د طالب صدا و چې تاسو ډیر سیاست وکوي کمه جګړه وکوي. نو کوم وخت چې تاسو داسې یو حکومت لري چې د اولې ردی اول دوم تر لسمه پورې ټول اوسېدونکي امریکایان او انګلیسان دي، مېرمنې بهرنیانې دي، یا خو طالب حق لري ووایي چې زه هم د یو کفر او د یو مسلمان سره رابطه کوم لکه ته چې تر لاس لاندې ژوند کوې. په دې کې ستونزه نشته ده چې طالب باید سفر وکوي، طالب هندوستان ته باید سفر وکوي، ولاړ شي د هندوانو سره کښېني، د راتلونکي افغانستان په اړوند باندې د هغوی سوالونو ته جواب ووایي، ځکه چې په سیمه کې هغه هېوادونه چې د طالب څخه پرون ویره درلودله غواړي پوه شي چې سبا راتلونکی طالب نت کې د یو عنصر په توګه باندې څه سیاست مخته وړي. دا مثبته خبره ده او دا کار تاسو باور وکړئ چې زه خبر یم چې دا کار د امریکایانو په مشوره او په اجازه کېږي. داسې نه دي چې امریکایان نه دي خبر چې دوی مسکو ته ځي څه غواړي څه وکوي. د امریکایانو د روسانو په ډېرو مواردو کې تفاهم دی، ولې په ستراتیژیکو اړیکو کې اختلاف دی. یوه بېلګه یې درته وایم، جو بایدن د کلنۍ وینا په ترڅ کې وویل چې د امریکا د ملي ګټو دپاره د اوس دپاره تهدید چین او روس دی، د چین اقتصادي او د روسیې نظامي هجمنیزم دی. پرون ولادیمیر پوتین په خپل کلنۍ وینا کې وویل چې د روسیې د ملي ګټو دپاره تهدید نړیواله ترهګري ده، داعش دی او د داعش څخه د امریکایانو او د غربیانو ملاتړ دی. بنان دوی اختلافونه سره لري، مګر د افغانستان په قضیه کې دوی د خپلو ګټو ته کچې پورې یوه اجماع لري. وروستۍ پوښتنه، دغه د کابلوف خبره چې دوی د افغانستان په وضعیت باندې نړیواله ناسته جوړوي، په لنډه راته ځواب کوي، څومره ګټوره ده؟ تاسو کوه غواړئ کوه نه غواړئ، علیزی صاحب، ستاسو د صلح او د جګړې ملکیت د امریکایانو او د ناټو د لاسه څخه قسمن وتلی دی. تهران یې قسمن مالک دی، مسکو، پیکین، لاهور خو د پخوا څخه وو. دا ښه خبره ده چې دغسې مجلسونه وشي. زه د اتمر سفر ستایم، ښه دی چې ولاړ شي. نسبت ودې ته چې د امریکایانو په دستور باندې روسانو ته شاور واړو، روسانو ستاسو په ګاونډ کې پروت یو نظامي ځواک دی، ښه دی چې منطق او ډیپلوماسي ورسره ولرو. زه دغسې ناست یم د دغې پروسې دپاره مثبتې ارزوم، تداوم یې غواړم او افغانانو ډېره مننه کوم د ډېر فعاله ګډون غوښتونکی یم. ډېره مننه ستانکزی صاحب. د طالبانو هم حق دی چې باید لاړ شي او دوی هر څه چې کوي کوي، یوه خوا ګرمو خو بله خوا هم ګرم ده. نو د ډاکټر صاحب نظر دغسې و دې موضوع ته؟ هغه د دوی شخصي نظر ده. د حکومت صاحب دا خبر ده چې اصلا طالبان که چېرته سفر کوي د افغانستان د خلکو د ګټو په خاطر کې، د افغانستان د پرمختګ په باره کې، د افغانستان د ارضي تمامیت په باره کې درسته ده. حالان که طالبان عملا د القاعده سره په شریکه باندې هر ورځ خپل ترهګریز عملیات کوي، خلک وژني، مکتبونه سوځوي، جوماتونو ته اور اچوي، حتی کورونه د کورونو د منځ نه په زموږ په بارکونو په نظامي پوستو باندې عملیات کوي او دوی مجبوري سه متقابله جواب دوی ته ورکړي. هغلته سه ملکي کسان هم په شهادت رسیږي، بیا هم د دې پړه په چا اچوي، په دولت اچوي. د اتمر صاحب سفر روسیه ته د یو مستقل دولت د خوانه ده، د کې کوم اشکال نسته که هر مملکت د القاعده موضوع په اړه خپل طالبان او اعلامیه خبره کړی، تا خپل صفوف او تجدی اختار ور کړی چې تاسو به په جلب او جذب کې اصلا دا خلک به نه جذبوي بیرونی. فکر نه کوي چې دا به یو ښه ثبوت وي دوی ته چې موږ دوی سره اړیکې نه لرو؟ اول خدا تش تبلیغات دي، د دې د پاره چې دغه اوس په دوی باندې فشار راغلی ده، ډېر مسایل ته دوی اشاره کړې ده. مثلا خپلو جنګیالیو ته یې ویلي چې په داخل کې به تاسې کسان نه ځوروئ، ملکي کسانو به تاسې په باندې پام کوئ، او له القاعده سره به تاسې یا بهرنیو سره به تړاو پرې کوئ. اوله خو دا معلومدار چې دوی تړاو هم لري، القاعده سره هم لري، نورو تروریستانو سره هم لري، خلک هم سره وژني. تر روزانه موږ اورو چې په فلاني جي کې له موټره فلانی محصل یا عسکر یا کس راکته کوو، له په شهادت یې ورسو، یا حتی ښځې اما اوس تازه بیا وایي چې نه، هیڅوک حق نه لري چې په خپل سر په عام مزار کې یو چا ته جزا ورکړي. موږ خپله فیصله محکمه به د دې په اړه فیصله کوي، د قانون په اساس، د قرآن په اساس. وسه تازه اختر ور کړی چې هیڅ څوک د چا ویډیو نه سي اخسلې، حتی په سوکو په لغته څوک نه سي دا تبلیغات دي. دا کله سه طالبان په افغانستان کې حاکم هم زلته امارت درلود، خلک زورول، خلک تنگول، د خلکو کورونه تبه نه نوتل، سه تلویزیون د دلته
او دلته دیش ده او ګیره د لنډه ده ګیره دی وګده ده او یو چا بس مونږ کړي او دووري به پکو او شخصا دغلته زما یو دوست واغلې دلې چې یو دنه د موږ دغه هندوان دغه اهلی ونود چې پټکه په سرو او منډي وهلې د جمعات خواته ولې وای ورور معلوم نه د خواغلته دوره پلاس کده وارونه کی په سر سر خوسنګ وکو موږ په دې منډه کې د جمعات خواته طالبان وای چې وسغه وخت او دا شرایط فرق سره کی موږ هغه طالبان نه یو غزین مشکلات چم درلودل موږ وس حل کړی دي تاسو دغه د دوی دغه وګوري پېښامه وګوري د خلکو سره د دوی دغه عملیات څه کوي د دې عملیاتو ترغه تاسو وګوري بنه وګوري او دوی هغه سس وای سره هم د غوسم سیموګې امارات غواړو در حالی که زلل د اسلامي نظام نافذ ده په افغانستان کې د موږ اساسي قانون خپل مبین دي د صدا د اسلامي اصول په بنا د فقه په بنا د شریعت په بنا واستواره ده د خپل بیلګه دي د دوی یعنی سره قم اسلامي نظام غواړي تر دې بل اسلام درسته ده فساد ست په حکومت کې وروره دا به موږ منو سه فساد ست دا ټول وای رئیس جمهور تر لاندې ستاسو دا کنه وای اما دوی وای اسلامي نه دا اسلامي کله چې دا پښتنه له دوی څخه وسی چې کوم ډول اسلامي نظام تاسو غواړئ د نړۍ خو ډیر اسلامي نظامونه دی وای چې دا ټول مشکل لري د افغانستان په شمول اسلامي نظام دوی نه مني وای چې کچيري تاسو چې کوم ډول نظام دوی وای چې موږ په هغه وخت کې د علما او په اشتراک سره اسلامي سوچا نظام رامز زبر تاسو سو هم د طالبان که هر سو وای نور سوچ قدرت څوک نه ورګي په افغانستان کې هم د افغانستان خلک د دوی په مقابل کې د پاسه ودریږي هم حکومت د افغانستان سره د خلکو ملاتړ لري پاسه نور زیاتېږي ورسره ام دنیا نور نه غواړي چې طالبان ته دلته قدرت ورکړي خو زه یو شی دغه حکومت نه غواړم دغه وزارت اطلاعات او کلتور دغه ریاست امنیت ملی دغه ریاست د رسنیو ولې دلته دغه بعضی شخصي تلویزیونونه سدي یا به یو یا به دوی د ګوتو په شمار سدوی لودو سپیکر د طالبانو په خپل هغه کې نصب کړی په خپل تلویزیونو کې او یو زیادات خلک داسې وایي چې یو تعداد یو دوه تلویزیونه چې ساته د پاکستان نه له سفارت نه دوی دستور اخلي ولې د افغانستان ملي امنیت دی کې غنه کوي موجود شته د خبرې خلک وایي ولې د افغانستان دغه رسنیو امنیت ملی دوی ولې تاسو ورش په دې تلویزیونو که نه ګورئ چې د طالبانو ویاندان ناز دي ویاندان په صفت ناز دي له دې تلویزیونونو له شانه له مایکونو له شانه خبرې کوي د خپل دلاله دي ته دوی لابیګری کوي ولې اجازه ازادي بیان ده ازادي بیان درسته ده دغه ازادي بیان په دغه وخت کې د منلو وړ نه ده قطعا دغه ازادي دي بیان زله معاون رئیس جمهور نه سه په دغه تل رئیس جمهور د خوانه په بعضی مسله کې ټاکل شوی زین زه هیله کوم چې د ازادي بیان په مورد کې دوی باید یو نوی تجویزونی سي مخصوصا هغه تلویزیون نه سیوت یادات مغرض اشخاص په دې کې راولي سره او دوی د طالبانو د خوانه لابیګری کې د خپل د خلکو پاس آن باندې ډیر لوی تاثیر کوي د افغانستان خلک څومره به سواد دي 90% خو به تقریبا که کچه باندې سواد ولري دا ټول تاثیر پکې د افغانستان د حکومت رسنۍ ضعیف عمل کوي د مقابل لوري په مقابل کې ډیر ضعف دلته موجود دی باید وکړي دغه اشخاص دوی باید ګوري اول موږ د نظامی له لحاظ ګوري د نظامی له لحاظ افغانستان اوس دومره پیاوړی ده چې په هر ګوټ کې سه مخالفین دي مسلمان مخالفین سرکوبي سرکوب کړی دي او دوی ورځ په ورځ او زه دوی ته مبارکي هم دوی د ورځ وای هم د نظامی نه جوړه ده فقط څه باید وسیله حکومت باید په صلح خو په هر صورت راتلون کې در راضی صلح په هر شکل سی راضی اما هغه جا طلبی قدرت طلبی سی تر طلبی سی طالبان غواړي هغه نسته نوره هغه ختمه ده نه دنیا ورکی نه د افغانستان ولوس ورکی او نه د افغانستان حکومت د ته چمتو ده سی وکوه هغه راسی او دلته نظام دوی جوړ کړي مننه کوم ستانه ده سی با اره سی وخت کم دی پلان لن کرا ته جواب راکې یو موضوع خدا چې د کابلوف موضوع ده چې دوی نړیواله ناسته کوي د افغانستان د وضعیت په اړه دغه ناسته څومره کولی شي د سولې روانې پروسې ته ګټور تمام شي د لکه څنګه چې مخکې دوستانو اشاره ورته وکړه د کابلو غونډه چې را دعوت یې مسکو ته دا ډېر ښه کار دی هر یو داسې غونډه چې د اړوندو مملکتو د افغانستان د موضوع سره د اړوندو مملکتو تفاهم پکې رامنځته کیږي دا زموږ په ګټه ده او د سیمې په ګټه ده په دې کې یو نقطې بل ته اشاره کول غواړم پر دغه وخت کې په بحثو کې موږ پر دغه باندې وخت باید ځای نه کو چې القاعده شته که نشته ګوره یو څه فکر کول پکار دي زه د کابل د محدودیت څخه وتلای نسم
زب څنګه دا نظر کوم چې په اطراف کې القاعده شته که نشته؟ حال دا چې که سوابقو ته رجوع وکړو، خلیلزاد و په کانګرس کې وویل چې هغه ته وویل چې دوه سند مو پټ امضا کړي دي، هغه څه شی دي؟ ول هغه بل شی نه دي، هغه میکانیزم د تطبیق دی. آیا امریکا په دغه نه پوهېږي چې دغه سره څنګه د طالب سره چې دا فیصله کوي چې دا القاعده دي نه وي، هغه نه پوهېږي چې زه څنګه کنټرولوم چې دغه باید القاعده شته که نشته؟ ګوره دا هغه موضوعات دي. دلته دوه نظره موجود دي. طالبان وایي چې موږ تړاو نه لرو، نړیوالو په وار وار ویلي، حکومت هم په وار وار دا خبره کړې چې دوی له القاعدې سره تړاو لري. دا د دوی سیاسي مقابله ده. ډیر مشکل ده، موږ ته ستونزمن چې قضاوت ورکوګوره بل څه درته وایم. تحلیل دغه دی، مسکو ته د طالبانو آیات لاړې، ستانکزي نه هغه دوام غړی څوکو، هغه په هغه څخه دا سوال وکړي چې تاسو ولې د القاعده سره خپل روابط نقد کوي؟ هغه ول دا وایي خبرې دي راوړي، ول هغه امریکا چې زموږ سره کښېني ثبوت دي راوړي، لکه د مخه چې حکمت صاحب اشاره ورته وکړل، ثبوت دي راوړي چې موږ د کوم القاعده سره چیرې ارتباط لرو. ګوره یو ځینې شیان دي چې هغه جز د تبلیغ په مفهوم باندې په بل نه استعمالږي. یو بل خبرې ته راځم، ډېره مهمه. طالبان د دې لپاره چې په نړیواله سطحه وښي چې موږ پر حق او احیانا امریکایان پر ناحقه دي، هغو درې اعلامیې په دې ورځو کې صادرې کړلې، درې سره د بشري حقوقو او د نړیوالو نورمو سره په ارتباط کې وې. هغو دا هغه غواړي چې دا ثابته کړي چې موږ د یو پرنسپ لرونکي یو. هغو اعلامیه صادره کړه رسمي چې تاریخي ابداتو د موزیمونو اموالو چې خپل ټول صفوفتې چې د دې په حفاظت کې تاسو اشد مکلف یاست. دغلته یوه جالبه موضوع د ګنجینې باختر او طلاتپې موضوع رامنځته سوله، په دې باندې دوی دغه غبرګون وښود. اما اول چې کله هغه مستند راپور ګوري، دوی وایي چې طالبان غوښتل چې دا ګنجینه ګو صندوق والوزي، څنګه پرون دوی الوزه و نه نه؟ دغه تحلیل مناسب نه دی. هغو هیڅ د ګنجینې په دې خپله اعلامیه کې یادوري نه ده کړې. د بامیان او بوتان خو پکې راځي. خو ګوره دوی دغه تهمت لیرې کړ په دې اعلامیه چې یعنی هغه وخت نه دی چې موږ به تاریخي عابداتو ته صدمه رسول، اوس موږ سپوپو ته هدایت ورکوو چې د دغو ساتنه ستاسې وظیفه ده. دا یو. دوهمې هغه اعلامیه وه چې هغه نړیوالو نورمونو په مراعات باندې چې اسیران که نیسي تاسو کم چلند سره کوي، کم مقرراتو سره مراعتوي، په تشدد به نه کوي. بل درېیمې دغه وروستۍ اعلامیه ده. دا ټول د دې دوه مفهومه دي. ګوره تاسو مخکې په مجلس کې اشاره د جرمني د قواو د پاتې کېدو وسوه، دې ته مه خوشحاله کېږئ. جرمنی کال په کال خپل د قواو پاتې کېدل هلته په پارلمان کې تصویب ترلاسه کوي. د جرمنی کال پوره شو د وخت هغه که دا قواوې وځي که نه وځي، که یوه ورځ به لابد هم پاتې، دوی هلته خپل پرنسپ او پروسیجر ترسره کوي. دوی دغه دولت باید په دې هکله تصمیم ونیسي او پارلمان فقط څو پوښتنې په لنډې راته ځواب کړه. یو خو دا دې موضوع تاسو یاده کړله چې درې اعلامیې طالبانو ورکړلې، چې په هغه کې یوه همدغه دي سرتی دی القاعده د جذب موضوع چې څوک نسی کول، بل څوک نسی شکنجه کول، کار څوک ګیر غل چې په مزار کې چا شکنجه کړي، دغه سره مون قانوني چلند کوو. د مجاهدینو رهبرانو ته هم اسناد موجود چې پاکستان وای مونږ ویل چې که هر رقم می په جګړه کې زمونږ جنرالان زمونږ عسكر چې که زخمی کیږي یا لمن ځي، تاسو به کوشش کوي چې لسانی باسي چې مونږ په دې باندې افشانه سو چې همکاري لرو. اما حکومت به ویل چې دوی سره چې چین، عرب او پاکستانی جنرالان دي چې په وار وړه دغه فشارونو سره دوی په ثبوت ووم ښودل سول چې ورسره دي. فکر نه کوي چې نن به هم دغسې یوه پروسه روانه وي؟ سابقه قواو ته که رجوع وکړي، دغه د حکومت زمامداران چې اوس ناست دي، دغه پلونه ورانول، سړکان یې د منځه څخه وړل، انسانان یې په لڅ سر یا په تعلیم په نوم باندې چې که یې وژل، دوی د برق ستنې چپه کولې، د افغانستان اقتصاد یې چور کاوه، دغه چې نن د دغو حقوقو دفاع کوي او یا ناس چې په خوله لوبه. فکر نه کوي چې نن د همدغه موضوع د پخوا سره بیخي ورته والی لري؟ زه فکر کوم چې دا د طالبانو د امریکا ترمنځ که توافق سوی وي یا نه وي رامنځته کېږي، دا په کلي
اخذ دی یعنی خاص دی د خاص شرایط درلون کدی د خاص سیاسی موقعیت د سیم درلون کدی د خاص سیاسی دریز د شرق د غرب په مقابل کې درلون کدی دا د تیرو نخوال سره پرتلکول مناسب نه امریکایي جنرال وای چې وسم د سیمې وادونه له طالبانو څخه ملاتړ کې مراکز یالته دی فعالیتونه ولی پاکستان وای چې نه موږ د دوی ملاتړ نه کوو که طالبان چیرته واغ غواړي دوی دومره توانایي نه لري چې افغانستان دوته په لنډه زه ورته دماغ لرو دواړه د یو روشن فکرانو په حیث دا خو موږ دا شل کاله وینو چې دوه اړخه موجود دي دلته افغان اداره هلته طالب دغه یو اړخ یو تعداد هیوادونه اکمالیي د جنګ دپاره او دغه بل اړخ بل تعداد هیوادونه د جګړې دپاره ښکار کوي دلته دوې پانګونې سوي چې د دوو پانګو مقابله ده زه دا ادعا نسم کولی او که وکم هم داسې یو عجیبه خبره ده چې ستا سره محمود ملګری دي خو زما سره بیا احمد و قلبي او مقصود درې نور ملګری دي ستا د جیب خرڅ کاغه درکوي خو زما د جیب خرڅ بیا دوی راکوي د جګړې میدان ته خو زه ورته سره درولي یو او اوس سول هم زما او ستا په ولکه کې نه ده چون پانګونه جلا ده هغو د خپلو غوښتنو دا موضوع را وایي تاسو که نظر نه لرئ په لنډې راته وایاست د کومه موضوع د دغه دوه موضوعاتو په اړه نظر همله څه شی ده ځواب د کومو دوه موضوع وضاحت امریکایي جنرال وایي چې مراکز هلته دی فعالیت لري او دوی اوس ملاتړ کوي اما دې خواته وایي چې نه امریکایي جنرال ناوخته د خوب راویش سوی دی ټول نړۍ په پیژي دا پټ کار نه دی دا د پخوا څخه هلته ځایونه لري اکمالیږي دا ما در ټول دوې پانګې دي دغه یو تعداد مملکتونه حمایت کوي دې کې کوم پټ ستاسو ډېره مننه له تاسو نه حکمت صاحب له تاسو مننه درنولدونکو تاود باسونه پر همدې ځای سرته رسیږي د خدای په امان لیدلو مو مننه